السلام علیکم قدر مندو اور دنکو پخیر راغلی زمانم رضاول سندے دا پختون امریکن کمیونٹی دا طرف تاسو ہر کلے وایو او مونگا سرا نن زمونگا وسیم رو رم ناستے وسیم رو مونگا دیر خوشحالی ہو چی وسیم نن مونگ سرا ناستے وسیم گورے پا آئی ٹی فیلڈ کی دیر ایکسپرٹیز لری او سینئر پوزیشن ماندے دے وقت کے کارم کئی میری لینڈ کے او دیر خوشحالی ہو چی تم سرا ناستے نو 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 نے عنوان زمونگا دا دی ویڈیو دے اغا دے انٹرنیٹ سیفٹی انٹرنیٹ سیفٹی یو داسې ټاپک دی چې رښتیا خبره مشرانو ته ضروری دی او کشرانو ته ضروری دی زمونږ فوکس به زیات په ماشومانو سیفٹی باندې وي چې مونږ د ماشومان څنګه سیف کو انټرنیټ یوزج باندې رښتیا خبره د نن سبا انټرنیټ یوزج ټول کوي مشران او مونږ ګورو چې کشران یې مونږ نه زیات کوي ځکه چې اکثر ما کتلی دي زمونږ کورونو کې زمونږ ټول بچی دي او ستاسو ټول بچیم دي یا ستاسو خپله به لګیاي د ماشومانو د وخت پاسه یو طریقه دا ده چې هغې په ټلیفون باندې یا ډیوایسز باندې یا کمپیوټر باندې انټرنیټ استعمالي فیسبوک دی انسټاګرام دی یا اس انټرنیټ دی نو دې کې دې ته ډېرې فائدې هم شته لکه د سکول هوم ورک پک کوي نور معلومات کوي خو د دې نیگیټیو اسپیکټس هم ښه ډېر دي او یو غټ نیگیټیو اسپیکټ دا دی چې انټرنیټ انفارچونیټلی هغې باندې دومره کانټینټ دی دومره مواد دی او زیات خلق لکه یو خبره نوٹ کی چې ډیر کانټینټ هغه ښه نه دی نو موږ به دا ماشومان هغې نه څنګه بچ کوو د دې څه طریقې دي په دې به لږه خبره کوو نمبر ون او نمبر ټو زمونږ د مشرانو خاص طور سره زمونږ مشرانو دې کې څه رول دی هغه به پی پلی کوو نو وسیم جان ستاسو تھاٹس شته بالکل نه تاسو ډیر ښه خبره وکړه چې ډیر زیات فائدې هم ډیر زیات دي ولې چې هغه سره ډیر زیات مدد کوي چې کله هغه ریسرچ کوي هر قسم ته کتاب ور باندې ملاويږي هغه کا غواړي نو خپل هوم ورک په ډیر لکه ډیر لږ وخت کې هغه ډیر زیات انفارمیشن کولای شي پهلا وخت کې به بوکس یا کتاب چې کوم هغه وی با واحده ذریعہ وا نو انټرنیټ سره دا دی چې کوم په سافټ فارم کې تاسو ته کتابونه موجود دي امغه کې تاسو بیسیکلی یو په مین په یو پوینټ باندې ته سرچ کولای شي چې بالکل صرف ته مغا شي وای چې کوم تاسو په کاری هغه پهلا موجود نو دغه سه کا سوشل میډیا دی خو امغه تاسو څنګه خبره وکړه چې چکم اٹولنا غٹ پرابلم دے اغا دا دے چکم کنٹینٹ چے پو انٹرنیٹ بندے موجود دے اغا چا ریگولیٹ کڑے نہ دے کاغا ویکیپیڈیا دے کاغا گوگل دے کاغا یوٹیوب دے کاغا فیس بک دے نو دا چ سمرا مواد دے دا چا ریگولیٹ کڑے نہ دے نہ دا چا ریویو کڑے دے او نہ دا چا اپروو کڑے دے نو اغا کی بت خپل رول خمخا دا کہے چ تخپل ماشومانو پدے خبرے بندے پوئے کی چیو شے دے چې هغه ته استعمال ولای شي او یو شاید داسې دی چې هغه ته نشي استعمال ولای صحیح خبر نو ماشومانو د پرا هغه کڅ ګوري لګې دی یا هغه څه لټې لګې دی خه خبره دای چې هغه تاسو پهلا پوي کی او که تاسو خپل نشي پوي ولای نو تاسو امغه خلکو سره لګ هغه ته انټروډوس کی چې هغه ورته څه سبق ورته ورکی څه ورته خو ولې چې د انټرنیټ باندې سرچ کول چې کوم دی دم یو آرت دی ته سرچ کولای شي او ته خپل ټایم بچ کولای شي ولې چې اکثر کته سرچو کې نو طالب دومره مواد ملاو شي چې مغه به تا ولا ټاپک سره هیڅ کار نشته دی نو ته په یو ورډ باندې سرچ کوي بجای دینه چې ته په یو سنټنس باندې یا ته په درو څلورو ورډ باندې کوم سرچو کې نو هغه به زیات فوکس دی نه کې چې ته یو براډ هغه باندې هغه کې خیر هغه باندې تاسو بیا ککلا پروګرام کوئی هغه باندې بیا سړی دوتا دا ورته خیلې شي چې را تاسو به سرچ سرنګي کوئی کوم کوم سایټونه دي چې هغه اپروڈ دي تاسو سبق دے پرا یا تاسو ټیسټونه دے پرا او کوم شونه داسي چې هغه اپروڈ نه دي صحیح خبر وسیم جان ستا خبرو کې یو پوینټ ما ته ډیر مهمه ښکاری هغه دا دی چې زمونږ د والدینو دي کې ذمہواری ده ډیره زیاته مونږه ماشومانو ته دا ډیوایسز ورکو خو بیا ته مونږه ځان رست کو مونږ وایو چې دا یو طریقه ده چې بای دا بیبی سیټینګ دی یا مونږ ته ځان خلاص مونږ اکثر جابونو کو کور ته راشو ستړیو او ماشومانو سره مونږ سره وخت نه چې هغه سره خبره تر وکړو په دې مونږ ځان ته اسانه کړی دی یو لیاس سره بعض خلکو چې هغه بس مونږ دې ډیوایسز ته پریخي دي نو دې کې یو خبره ډیره ضروری دا ده چې ټایم ورکول دي ماشومانو ته دا نه چې بس کور ته راغی ستړی ستومانی او بس ماشوم ته ډیوایس پریخو ماشوم دې شپې نا وخته پورې په هغې باندې لګیا دی بالکل نو دا یو پوینټ زه مهمه دا ډیر زیات ضروری خبره دی او هغه سره یو خو پر لکه یو ډیوایس دی تاسو ته پکار دی چې تاسو پهلا خپل هغه ډیوایس دا کوي که تاسو هغه ته لیپټاپ ورکوئ یا که تاسو ورته فون ورکوئ یا که تاسو ورته ټیبلیټ ورکوئ نو هغه تاسو خپل پهلا وګورئ چې ګوره هغه کې پکار دی چې تاسو هیسټری چک کولای شئ د ماشومانو ماشومانو مغزه چې کوم وي دا ډیر زیات
دا بالکل داسې دی لکه یو صفا پیج. نو کله ځنه ټایم کې هغوی په غلطۍ کې یو داسې زیاته لاړ شي چې هماغه د هغوی په مغزو بنې یو نقش جوړ کړي. خو وسیم جان دا هیسټري به دې څنګه چکې او هیسټري وایي ستاسو تاسو لږ دا ایکسپلین کړئ. هیسټري داسې لکه چې تاسو کوم ماشومان دي هغوی اکثر خو داسې کار دی چې هغوی په یوټیوب باندې ویډیوګانې ګوري. ها او یوټیوب ولا دا خبره ده چې یوټیوب کې په خه خبره ده چې ته خپل ماشوم د لپاره یو اکاونټ کریئیټ کې هغه کې دی هغه ولا اوریجنل کوم ایج دی هغه پکې ورواچي دا څه نه کوي چې لکه ته خپل اکاونټ پر تور کې تا یو اکاونټ جوړ کړی دی هغه کې تاسو ایج فرض کلی کله د دیرش کال نو دیرش کالو عمر د لپاره ډیر شونه دا سیدي چې هغه اکسپټیبل دی خو تا مغه یو ډیوایس ورکه لګي خپل ماشوم بچی ته چې هغه د شپږ کال یو کال عمر دی نو یوټیوب ته خو پاته نشته دی چې د تا ولا ماشوم بچی لاس کې هغه ډیوایس دی هغه خو ورته آپشنز ورکوي هغه ورته سجیشنز ورکوي هغه کې به سندر هم راځي هغه کې به جګړه هم راځي هغه کې به ارس راځي نو ښه خبره دا دی چې تا هغه ته اکاونټ جوړ کړي چې هغه اکاونټ د ماشوم خپل په ایج مطابق باندې نو هغه سره یوټیوب تا سره ډیر مدد کولی شي هغه کانټینټ چې فلټر کړي چې هغه ته صرف کارټون یا ایجوکیشنل چې کوم مټیریل دی هغه ورته ښه یا کانټینټ ورته ښه او نور تر نه سبټریکټ کیږي. نو وسیم جان تا یو بل ډیر مهمه خبره او کاغه دا ده چې که یو پلار یا یو مور هغه ته پکارې چې د ماشومانو چې کوم هغه اکاونټ استعمالي هغه کې انوالو وي بالکل انوالو د یوټیوب اکاونټ پکار دی چې ما ته پته وي چې زما بچی کوم اکاونټ استعمالي نمبر 1 دا نه چې هغه تخپل اکاونټ ملو شوی وي بالکل نو خو خیر دی کې یو مسله کومه زه ګورم چې زموږ ماشومان هم نن سبا ډیر تکړه دي بالکل بعض وخت کې هغه چې دې بیل اکاؤنٹس پټ اکاؤنٹس کولو کړی وي چې هغه اډلټس ته نه خي نو دې سره به موږ څنګه چل کوو هغه لکه بالکل دغه ډېر ښه کوېسچن دی پہله خبره خدا دې چې تاسو ولا پہله مین کوم کوېسچن وو هغه کوېسچن تاسو ورته تللی شئ تاسو چې کوم یو اکاؤنٹ دی هغه اکاؤنٹ باندې تاسو هیسټری چک کولای شئ او تاسو صرف د کنټینټ ولا هیسټری چک کولای شئ هغه اکاؤنٹ ته تللو نه بغیر ها بولی چې کوم چې کور دی ار یو کور کې یو راوټر لګیدل دی ها چې کوم دی تا وای فای سره تا کنیکټ کړي ها مین خبره دا دی چې ته دا په دوو لیولو باندې ته فلټریشن کولای شي یو فلټریشن ته کولای شي په راوټر لیول باندې چې ته راوټر کې لاګ ان شي او غلطه کې یو ډیوایس کوم دی هغه ته سپیسیفیکلی اکسس الاو کې په کانټینټ لیول باندې چې لکه دای ما مشر بچای دی یا دای وړوکه بچای دی د کوم قسم ته کانټینټ دی دوه ډیوایس ته تللی دا راوټر څه شی دی راوټر دا هر کور کې وی راوټر بالکل هر کور کې وی چې کوم خلک خپل کور کې وای فای استعمالي یا کا وایر کنیکشن هم استعمالي نو هغه ثرو راوټر راځي راوټر به وی بالکل لکه انټرنیټ ولا کنیکشن دی کنه هغه راځي لګی دی نو چا په کور کې به ډی ایس ایل وی چا په کور کې به د کیبل ولا کنیکشن وی او چا په کور کې کې دیشي فایبر اپټیک ولا کنیکشن راغلی نو هغه کنیکشن راځي د تا پهلا یو گیټوی ته گیټوی نه غازی راوټر ته خو وسیم جان دا راوټر چې کومه خبره تاسو اوکې دا کول دا کار کولم له ګران کار دی لکه یو عام کس یغه خو په دې خبرو نه پوي یغه بس څنګه زی او دا کانټینټ بس څنګه فلټر کوي د دې څه طریقه ده بالکل دا ډیره ښه خبره ده بالکل دا وکی سره دا څه غن نه دي آسان کار نه دي آسان کار نه دي خدا دې چې ار یو حکومت ډیوایس ته کنه چې څنګه تاسو د دومره ټایم لګوي په یوټیوب باندې د سندرو کتلو کې یا فیسبوک باندې ویډیو غالو کتلو کې دغه ټول ولم ویډیو غانې موجود دي ها ها یو ول انستراکشنز موجود دي هغه ته ته خی چې به ته بدد زیاته زی چاغل ته کې ته یا ډیوایس اډ کې یا ورته ته فلټر اډ نو دا شو نو د دې طریقې دا د چکم مشران دي هغه ته پکارې چې د یوټیوب ویډیو وګوري بالکل او پاره کې زده کی چې مونږ به دا کانټینټ څنګه کنټرول کو بالکل نو دا طریقہ او دغه کې یو بل شی چې کوم دی هغه داسې دی چې ار ځای کې داسې خلک موجود دي چې کوم یا د نت ورک ولا هغه ایکسپرت دي په کار دي چې ته صرف بجای دینه چې ته صرف خپل کنیکشن دی پر هغه سره خبره کوي دا یو ډېر امپورټنت اسپیکټ دی چې ته هغه سره دا خبره مو کوي چې به زدا شو نه چې دا ز کنټرول ترنګي کوم لکه یو بل آپشن او هغه دا چې ټایم تا مشومان بچی دی تنه غواړي چې هغه شپې لس بجو دی بعد په انټرنیټ باندې هغه ټایم ځای کی هم اگر راوټر سره ته دا کنټرول کولای شي چې بيدې دې تا دی یو بچی ولا ډیوایس چې کوم دی هغه لس بجو پری وي او کوم چې مشر دی هغه ولا ډیوایس ته خیر دی یو لس بجو پری ولا چې هغه هوم ورک زیات کوونه دی یا بل څه غادي ټیک دا سکیم ته کنټرول کولای شي چې بي ټایمینګ ورته ورکه چې بي څلور بجو نه شپږو بجو پری ته انټرنیټ یوز کولای شي تخپل هوم ورک وکا هغه دې بعد به ته انټرنیټ ما یوز کو ټیک شو مطلب دا دی موږ دغه ختمو کنه موږ ورنځ دیو فینیش لاین ته مطلب دا دی چې تاسو ورایزن سره سرویس یا کم کیس سره سرویس تاسو اغه تم ټلیفون کولای شي اغه تاسو ګایډ کولای شي چې دا طریقې باندې دا کار وکړي چې کوم وسیم ویلې خو یو خبره ډیره ضروری دا اغه دا چې ټایم باور کوي
نمبر 1 ٹائم ڈیز او نمبر 2 ماشومان سره لګي خبره ترم کول پکاري اغي پویول پکاري چې په انټرنیټ باندې ډیر زیات دغه مواد دي ان بی کیرفل وذ اٹ دا تاسو د بار خنه ده نو دا خبره تر دې سره ضروری دي ځکه چې اکثر موږ دا خبره نه کوو ماشومان سره موږ وایو چې دا ډیر سنسټیټیو ټاپک دی او دا سه خبره اړه کولم نه دي پکاري خو زما به دا مشورې چې ماشومان سره په دې ټاپک خبره کوي ځکه چې تاسو کنه کوي اغي به ګوري دا شي نه نو د دې طریقه دا ده چې موږ دې ته لګه توجه ورکو زما طرف خدا خیره خبره او تاسو کیسه خبره بالکل او دغه بری کې تاسو سره کانټیکټ موجود دی د پاکو والا کتا سره کوېشن وی یا تاسو غواړي چې تاسو زده کی چې دا بسرنګ کوئی نو ان شاء الله مو په دې باندې نور پروګرامونو کولای شو تاسو ته خیال هم شي چې دا تاسو سره کوئی ډیر مننه ډیر مننه